مولوی فتح الله منصور. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. صدق الله العلي العظيم. تاسټولو مشرانو علماء کرامو او حاضرونو ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نن د هغه چا په یاد کې غونډه ده او د مشرانو ټول سوي دي چې هغه د احیائی دین او د اسلامي نظام په خاطر ځان له پکړی دي. هغه شهید امیرالمؤمنین تقبل له الله دی، الله تعالی دې شهادت قبول کړي. د هغه د کارنامو او د هغه د کردار په اړه باندې ټولو مشرانو خپل د زړه خواله پیش کړل. نور که زه ووایم دا به تکرار راشي. الله تعالی دې ستاسو دغه زحمت او خواري قبول کړي په خپل عالي دربار کې. تاسې ټولو مشرانو مجاهدینو څخه زه ډېره مننه کوم. زما د والد مرحوم په ژوند کې هم تاسې قدر و عزت کړی دی او د هغه مو احترام کړی دی او د هغه د شهادت وروسته هم تاسې ټولو د هغه قدر او احترام کړی دی او د هغه لار مو تعقیب کړې ده. نو د هغه یوه غوښتنه کوم، نور خپل بیان پای ته رسوم، وخت کم دی، چې د هغه چې کوم لار فکر او مفکوره او فلسفه وه د هغې تعقیبول دا پر موږ او تاسې ټول لازم دي، چې موږ او تاسې د هغه او د مرحوم امیرالمؤمنین رحمت الله علیه لار فکر او فلسفه تعقیب کړو. دا به زموږ او تاسې د وخت او تاریخي کامیابي وي. نو لهذا د خپلو مشرانو لار تعقیبول دا د کامیابۍ راز دی. نو نور مو وخت نه نیسم، دعا به وسي او د هغه وروسته به یو بل په دعاو کې سره یاد وساتو. نورمات اجازت راکی، الله موسات. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. از سخنان محترم مولوی صاحب فتح الله منصور، پسر شهید عالی قدر ملا اختر محمد منصور، جهان سپاس و امتنان می نماییم. و هم از محترم مولوی صاحب عبدالرحیم ثاقب، نویسنده و مشاور وزارت امور داخلی امارت اسلامی افغانستان، خواهش می کنیم که تشریف آورده محفل کنونی ما را جمع بندی کنند و سخنان خود را ایراد فرمایند. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ډیرو محترم ورونو، د مجلس ورستی شیبی دی. زه هیڅ نه غواړم چې خپل خبرې اوږدې کړم. زه صرف دا خبره کوم چې د مجلس خلاصه په دوه درو منټو کې انشاءالله ټولو ورونو ته. قدرمنو ورونو، دا غونډه یا دا مجلس د شهید امیر المؤمنین ملا اختر محمد منصور رحمه الله د شپږم تلین په مناسبت باندې دایره شوې ده. ورونو، د هغه جهادي جامع شخصیت د دې غونډې تر حوصلې ډیر لوړ ده. زما به محترمو مسلینو ته دا وړاندیز وي چې د دغه شخصیتونو، د دغسې ملي قهرمانانو، د دغسې ملي قائدینو لکه امیر المؤمنین، مؤسس امیر المؤمنین ملا محمد عمر مجاهد رحمه الله، شهید امیر المؤمنین رحمه الله، او د دوو امپراتوریو پرزوونکی
شیخ المجاهدین مولوی جلال الدین حقانی رحمه الله او د سیف الرحمن منصور رحمه الله د دغه اتلانو د شخصیتونو د څیرنو او لست د ورپیژندلو لپاره متعدد تحقیقاتی او څیړنیز نهادونه جوړ کړي او د هغو په ترڅ کې د دغو شخصیتونو شخصیت او حیثیت خپل ولس او راتلونکو نسلونو ته وروپیژني. ورونو د شهید امیرالمؤمنین د شخصیت په اړه محترمو ویناوالو ډېرې مفصلې خبرې وکړې. زه د هغه د شخصیت د څیړلو نه وړتیا لرم او نه غواړم په دې اړه خبره وکړم. زه صرف دا غواړم چې د هغه د شهادت د انتقام په اړه خبره وکړم. د شهید امیرالمؤمنین د انتقام خبره شاید تاسو ټولو ورونو ته هیښونکي، خو هیښونکي په هیڅ صورت نه ده، بلکې انتقام یې باید په څه ډول واخلو. انتقام یې د وطن په آبادي سره. اشغالګرو د موږ وطن اشغال کو، راته کنډوالۍ کو. که موږ وغواړو چې امیرالمؤمنین شهید رحمه الله انتقام واخلو، دا وطن باید جوړ کو. دلته یو داسې حکومت باید جوړ کو چې هغه د ولس ټولو غوښتنو ته جوابګویي، د ولس ټولې ستونزې پکې ترسره کړی شي. ځکه دلته یو حکومت ولو امریکایانو هغه حکومت ونړاو، له امریکایانو څخه انتقام یا له اشغالګرو څخه انتقام. موږ دلته د یو ښه حکومت، د یو جامع اسلامي حکومت جوړول، دا یو انتقام ده. ځکه موږ په دې اعماري برخه باندې خبره کوو چې د دفاع مرحله اوس تېره سوې ده. ورونو، اوس د جوړولو مرحله ده. د جوړولو په مرحله کې باید موږ ټول کارونه سازنده وي او په ولس باندې ترحم، په دې باندې له امریکایانو څخه انتقام واخلو. امریکایانو زموږ ولس ډېر وځوراوه، په ګوانتانامو کې وځوراوه، په بګرام کې وځوراوه، په نورو خصوصي زندانونو کې وځوراوه. د دې ولس ترحم او د هغوی په سر د ترحم لاس راکشول، دا له امریکایانو څخه یو انتقام ده. زه به نورو خبرو ته نور ادامه نه ورکومه. ورونو، شهید امیرالمؤمنین رحمه الله دلته د یو اسلامي نظام د تنفیذ لپاره قرباني سو. هغه هم کولی سوی چې د دنیا د نورو امیرینو په رقم یو مرفه ژوند ولري، خو هغوی تاسې ولیدو چې خپل جسد دی په امریکایي بمونو باندې کباب سو. هغه د هغه د شخصي کاروبار لپاره نه، بلکې هغه دلته د یو لوی ارمان لپاره. د موږ د تاسې ژمنه، د موږ د تاسې مسؤلیت اوس دا ده چې د هغه د ارمان لپاره، د هغه د هغه نیمګړي ارمان د تحقق لپاره کار وکړو. زه نورو خبرو ته خاتمه ورکومه. او دلته چې کوم مسؤلین محترمین ناست دي، دغه ډول یو کنفرانس، دغه یو بهترین فرصت ده د تجدید عهد، چې د هغه مبارک له روح سره یې وکړي. او هغه تجدید عهد دا ده چې د هغه د ارمان لپاره، د هغه د نیمګړي ارمان لپاره به کار کوو، د اسلامي حاکمیت لپاره به کار کوو. او دا کار به په شعاري ډول باندې نه وي، په عملي ډول باندې. دغه ولس ډېر ځورېدلی ده، له شعارونو ځورېدلی ده. روسانو د کور کالي، کمونیستانو د کور کالي ډوډۍ په نوم باندې دا ولس وځوراوه. او ځینو نورو بیا د سل په سله اسلامي حاکمیت د عملي کولو په نوم باندې وځوراوه. او ځینو نورو امریکایانو او نور د هغوی ائتلافیانو بیا دلته د حاکمیت د قانون او د دیموکراسۍ د پلي کولو په نامه باندې وځوراوه. دا ولس نور د ځورونې تاب نه لري. نور باید په شعاري خبرو، په شعاري قولونو باندې دا ولس ونه ځورول شي او په عملي ډول د هغوی د هوساینې لپاره کار وشي. همدا د شهید امیرالمؤمنین له شهید روح سره تجدید عهد. خدای جل وعلا شنو هدي موږ ټولو ته د دغه عهد د تجدید او د عملي کولو ښه توفیق راکړي.
په پای کې ستاسو ټولو له راتګ څخه ډیره مننه او ستاسو له توجه څخه ډیره مننه. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. جزاكم الله بارك الله فيكم لدرند لكوال او د کورنۍ چارو د وزارت له سلاکار محترم مولوی عبدالرحیم ثاقب صاحب څخه یو دنیا مننه کوو. په پای کې د کابل ولایت والی محترم شیخ ندا محمد صاحب ته په ډیر درنښت بلنه ورکوو چې غونډه د دعایی په ویلو سره پای ته ورسوي. محترم شیخ ندا محمد صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ټول درې وارې قل ولا شریف ووایست. د شهید امیر المؤمنین صاحب روح ته ډالۍ کې او د امت مسلمه د ټولو فدایانو او قربان شویو شهیدانو روح ته ډالۍ کې. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم النبيين محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم تقبل شهادة شهداء الإسلام. اللهم تقبل شهادة أمير المؤمنين. اللهم اجعلنا واقرباءه من الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون. الله جل جلاله مزد ټول شهیدانو شهادتونه قبول کړي. الله جل جلاله د دې پر مسیر باندې تګ را نصیب کړي. الله جل جلاله د دې د مفکورې او د ارادې د مقاصدو د لارې تعقیب را نصیب کړي. الله جل جلاله صبر او ثبات او استقامت را نصیب کړي. الله جل جلاله د شهیدانو پر اولادونو باندې برکت کشیر دی، خاصتا د شهید امیر المؤمنین صاحب پر بچانو باندې برکت کشیر دی. الله جل جلاله د اسلامی امارت او د اسلامی قیادت د رهبری توان او طاقت ور نصیب کړي چې په دغه مسیر کې دی هم خدمت وکړي لکه څنګه چې والی صاحب مرحوم کړی دی. الله جل جلاله موږ د کفارو د فتنو څخه وساتي. الله جل جلاله د اسلامی امارت او د اسلامی قیادت د تحفظ او د ساتنې توفیق را نصیب کړي. الله جل جلاله موجوده امیر المؤمنین صاحب شیخ صاحب محترم په خپل حفظ امان کې وساتي. الله جل جلاله صلاح او سداد او توفیق یې نصیب کړي. الله جل جلاله موږ ټولو ته د اطاعت توان را نصیب کړي. الله جل جلاله د ده د هدایاتو د ده د فرامینو توان را نصیب کړي چې د ده پر هدایاتو فرامینو باندې ولاړ سو چې تر څو ته راضي شي. الله جل جلاله زموږ ټولو خاتمه پر ایمان او اسلام کې. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. لټولو برخوالو څخه په ډېر درنښت و بنا غوښتنه کوم چې